السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د دمین پس په پروگرام کې خراج لاست شخص محترم بل سوال شوی دی که قصدن عمدن یو سړی روژه ماته کې په رمضان کې شریعت د دغه انسان باره کې څه وایي؟ الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. کله چې یو مسلمان د رمضان په میاشت کې بغیر د عذر نه روژه ماته کې نو علمای کرام فرمایي چې یاره دې سړي ډېره غټه ګناه وکړه. د الله حکم دې ته متوجه و، د عبادت چې هغه روژه ده او دې بغیر د عذر نه څه کړه، هغه یې ماته کړه. نو دې انسان له پکار دی چې الله رب العالمین ته توبه وباسي، ورسره ورسره د الله نه معافي هم غواړي، ځکه دې یو غټ جرم وکړو، د جرم مرتکب شو، د ګناه مرتکب شو، او دغه ګناه بخنه د الله طرف نه کیدی شي، د بل چا طرف نه شي کیدی. ورسره ورسره دې انسان باندې توبه او استغفار سره سره قضا به راوړي د هغه روژو چې دی خوړلی دي، ماتې کړي دي بغیر د عذر نه. توبه به کوي، استغفار به کوي، ورسره ورسره هغو نه اندازه روژې چې ده خوړلی دي بغیر د عذر نه، هغه روژې به راوړي. او دا مذهب د امام شافعي رحمه الله هم دی، هغه وایي چې روژه چې تعداد دې څومره دی، یوه دې خوړلې ده، دوه دې خوړلې دي، درې دې خوړلې دي، دا به ته راوړې خو سمدستي به یې راوړې، ځکه د رمضان نه وروستو تاخیر به پکې نه کوې، ځکه تا باندې یو قسم بوج دی، تا باندې یو قسم قرض دی، دا به سمدستي ورکوې. او کوم چې د امام شافعي رحمه الله او امام احمد رحمه الله او د ظواهرو قول دی، نو هغه هم دغه خبره کوي چې تا بغیر د عذر نه روژه خوړلې ده، ته مکلف وې په روژې نیولو باندې، عذر درته نه و چې تا خوړلی وې، نو ته به اوس روژه هم نیسي او ورسره ورسره سمدستي به نیسي. دا د هغه چا دپاره چې هغه روژه نیسي خوري بغیر د عذر نه. د دې وجه نه سعید ابن جبیر زینو فرمای که یو انسان چرته روژه قصدن وخوړله، د رمضان روژه، نو د عقې ورځې قضایي به راوړي. که یوه روژه یې خوړلې وه، یوه روژه به نیسي، که دوه روژه یې خوړلې وې، دوه روژې به نیسي، داسې په تعداد سره. دا خبره فتح القدیر هم را نقل کړې ده، امام ابن حجر رحمه الله په المحلا کې هم راوړې ده، او المغنی د ابن قدامه کې هم دا خبره موجود ده، دریم جز 130 صفحه کې. یو حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي راغی، وایي یا رسول الله هلکتو و اهلکتو، ای د الله حبیبه ځان مې هم هلاک کړ او نور خلک مې هم هلاک کړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس ته وکړو ولې څه چلو شو، وې ما د رمضان په میاشت کې خپلې بیبي سره یو ځایوالی وکړو، روژه ما ته کړه په کومه طریقه، د جماع په صورت کې، د الله د نبی خوا ته ناست وي، ما نه تبهی وشوه، هلاک شوم. د الله نبی ورته وایي ستا وس کیږي چې رقبه آزاده کړي یو غلام؟ هغه وایي نه جی، غریب یم. ورته وایي دوه میاشتې روژې؟ وایي دا مسله خو را د روژو نه جوړه شوه. خواه یو شپېته مسکینانو ته خوراک، وایي د ما نه بل فقیر نشته. نو روژه خوراک دو صورته شو، یو روژه قصدن خوړل بغیر د جماع نه، اوبې وڅښلې، خوراک یې وکړ، نو په دغه صورت کې به دغه روژه دار صرف د روژې قضایي راوړي، ورسره ورسره به الله ته توبه هم وباسي او بخنه به هم غواړي، او چې څو روژې خوړلي د هغې په مقدار به وروسته بیا روژې نیسي. بل کس دی هغه روژه ماته کړه خو د جماع په صورت کې، د جماع په صورت کې، نو د دې دپاره دغه ورځې قضایي به راوړي، ورسره ورسره غلام به ازادوي که وسیې کیږي، که نه وي نو بیا به دوه میاشتې روژې نیسي، که دوه میاشتې روژو نیولو وسې نه کیږي نو بیا به شپېته مسکینانو له خوراکه ورکوي. اوس په دې کې د علماو اختلاف دی، هغه دا دی چې داسې کس چې روژه خوړلې ده د جماع په صورت کې، په دې باندې چې کومه دا جرمانه لګېدلې ده، دا به همداسې په ترتیب باندې او که نه چې کم یو کولی شي، نو دې وجه نه علما لیکي په دې کې امام ابن قدامه رحمه الله فرمایي چې دا ترتیب واجب دی، اول به غلام آزادي، ځکه تا غټ جرم وکړو، خو د غلام نن سبا یا شته دی نه یا که وي قیمته به هغه نه کیږي، نو بیا به دوه میاشتې روژې نیسي،
هغه نه کیږي، نو بیا به شپېته مسکینانو له خوراکه برابره. دا قول د امام ابن قدامه رحمه الله هغه وایي چې دا واجب دی، په المغنی کې را نقل کړی دی، څلورم جز درې سوه اتیاومه صفحه کې. او امام ابن قیم رحمه الله هم دا قول راوړی دی په تهذیب السنن کې، دریم جز دوه سوه یو کم اویا صفحه کې. او همدا قول پتاوا اللجنه دائمه را نقل کړی دی چې د داسې مجرم د پاره، د داسې انسان د پاره چې هغه روژه ماته کړي د جما په صورت کې، په دغه ترتیب باندې به دا څه ورکوي؟ کفاره ورکوي. وبالله التوفیق.